هر خبره نوٹ کې ولا چې وړي بیا مونې ری دي ته دا غیر دې پښل کې را نه ده دین ونی ری دي چې الله تعالی د الله دې ته به نشنه لې دي مونږ وی کنه چې تور میگه نیمش پا پا تور گٹه پا مین گٹه روانی اللہ رب العزت دا میگه اینی و انسانان یو کیمرو جو رکڑی تداغی نوی رید دینم دا فیدر اواتا چی تب دا اللہ نیریگی ان تعبود اللہ که انک ترا فا ان لم تکن تراه فا انہو یراک اللہ با دیسی بندگی که لکه تچی اللہ اینی او که دغه درجې ته نه رسېدلی نو بیا په دې درجې کې اوسه چې الله خو تعیني که نه بله فایده ډېره وته یعنی الله لیدونکی دی نو فایده په کار چې دا راوځي چې ما ورته هم د خپل نظر نه فایده واخلو او دا د الله سبحانه وتعالی په دې بادشاهي کې وچورلو او خپل رب یې وپېژنو چې الله څومره طاقتور ذات دی د نظر چې الله موږ لره کړی د الله د دین دپاره استعمال کړه الله سوي قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وګوري چې سدي په دې ځمکه کې او په څه کې آسمانونو کې وګوري یعنې د خپل نظر استعمال کوي د الله قدرت مې وپېژنئ قل سيروا في الأرض الله وګرځي په دې ځمکه کې فانظروا كيف بدأ الخلق وګوري الله سبحانه وتعالى ده مخلوق اول پرسن پیدا کړي ثم الله ينشئ النشأة الآخرة او بیا الله په دویم پیرون پیدا کړي لو دې کې سوچ وکړي هر شي کې لکه سورة الانعام کې الله سوي انظروا الى ثمره اذا اثمر الله دې میوت وګورم کړي چې پخې شي وګورم ته دې چې سوچ به وکړه او دې لپاره سوچ کې چې خپل رب وپېژني د هغه عظمت ستا په زړه کې راشي د الله سبحانه وتعالی دا دوه نومونه نن موږ پوره تفصیل په دوه نومونو باندې وکړو خو د هغه تفصیل دی چې د الله په توفیق سره د دې سره مړه زړونه راپاسي السميع البصير الله لي دن كده ووري دن كده زي ما كان نور يونوم تات الله ني معلوم وسيب دات بنو منو تمالو نوم دا الله نفرماني بدر نوانش كبه سي ما نو بپوش ولا يخاسي دي سرسري السميع البصير الله لي دن كده الله وري دن كده نك عبد الله بن عمر رضي الله عنهما چكلا غشبنكي ولي دو غسر بيزيوي بیزی کڑی اسرے آواز ہوتو کہ دیکھ خورا شارا ہے یو تی منگ لرا کہ دا خوڑیر شیر امتحانی تی اغسطو دا اشپن کی دا اگو تی نیچی دا خو دا مالک تی ہو مالک سر خیانت تی کسی تالی ہو درکم دا اگو تی وہ مالک کو اسکم زکی دے مالک خونش تی دا اگو تی وہ فعین اللہ چی مالک نشتی نو اللہ چی شده دی مالک مالک خوشتی که نه عبداللہ بن عمر دنو ما پا جڑاش او در زن سر بیلی گیا و در جمله پا ما خبی فعین اللہ نو اللہ چی شو سکر شایر دیسی شایریم کلی در معنی داده وی کتی در شپی پا طور تیاره که نیسی او در سطور تا گوره او در سپومی تا گوره چی سوک نشتی نو در خواه کنه در سطور و در سپومی چی جوڑ کلی در اگه چی شو خوشتی که نه مخلوق خوستا قوه که نیشت و تا دست بومه و دا ستوری و دست منون اینی دا چی چه پیده کلی دا اگه چی شده خوزره ترا و بنا و اللہ سمیع ده او سده بصیر ده نه نی درس تا پار دا دو نمونه کافی دی انشاءاللہ پر روان درس که و بیدا باقی نمونه آغا پورکو دا اللہ سبحانه و تعالی پا توفیق سره طول سو نمونه شو و درش نمونش و درش شپک درش تیو در ها یو حساب بیکو پتا بولے کی تا تیاد دی هو اللہ الرب الرحمن الرحیم الحی القیوم العلی الاعلا المتعال الكریم الودود
الغفار الغفور العزيز الجميل القادر القدير المقتدر العفو الواحد الأحد القريب المجيب الملك المالك المليك الصمد الحميد المجيد الغني الحكيم العظيم القوي المتين السميع البصير. شو بقدر شو تقول؟ بارك الله فيك الله تعالى مزيد تقدرك وسردي طول ملقرو دانو منا يا دولة وبدي بنزان بو كول ومدغة زمان مقصد دي والله سبحانه وتعالى دي من بدي بل مقصد كي كاميابك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.